دا سپورٹس چې دی دا زموږ وړو له کانفیډنس او دا زموږ وړو ته ډسپلن دی او زما په خیال کې مونږ د 14 اگست لحاظ سره وایو نو په دې خپلو ژوندونو کې سفا خبره به کوجي ایز سیټیزن آف پاکستان نو دا په ښکته مونږ بوتلی دی دا مونږ اوچت کړی نه دی دې ټولو کې مونږ شامل یو د دې په دې ښکته بوتلو کې مونږ ټول شامل یو دا یو کور پکې شامل دی مونږ محنت نه دی کړی نو هغې دپاره د ټولو نه مخکې چې کوم ضروري شی دی زما په خیال او مونږ ډسپلن نشته مونږ ډېر بې ډسپلن یو مونږ چې دی نو خپل مل ګنده کوو او قانون هم نه منو نو زما په خیال دا سپورټس ایونټس ځکه ډېر زیات ضروري دي چې دا یو زموږ په ماشومانو کې زموږ په وړو کې یو سپورټس مین سپیرټ راولي دی کې یو د دې د هیلث دپاره دا یو ډېر ښه شی دی دا دی کې یو ډېر اکټیونس او د دې د هیلث خیال ساتي د ټولو غټ پکې دا چې دا دې ته ڈسپلن ورکی اور کانفیڈنس ورکی چکم زنگ عمل دا پار ضروری دے نمگا پہر زے کے پہر ڈسٹرکٹ کے پہر پہیات آباد کے دل دا پٹولو ڈسٹرکٹ کے نمگا دا 14 اگست لحاظ سرا ارینجمنٹس کڑی دا مختلف ایکٹیویٹیز دے کے سنگا دا سویمنگ شروع دے دا سے بیڈمنٹن ٹیبل ٹینس مختلف زونوں کے درسلنگ دا کبڈے دا والی بال مقابلی شروع دی اور انشاءاللہ مونگا لرو دا امید لرو چې ان شاء الله دې مقابلو سره زمونږ پاکستان ته پراتلونکی وخت کې مونږ داسې یو نسل ورکړو چې د دې خدمت وکړي او زموږ په شان د دې په شاوالي کې نه بلکې د دې په مخه څوکې کردار ادا کړي. مهرباني.